Allahu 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 Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون. عزت من مسلمانانو آیت نمبر 214 پورے دویم باب دریم اسی د سورۃ البقرہ د قتال فی سبیل اللہ اختتام تر رسیدلو دے زینا دریم باب شروع کیږي د آیت نمبر 215 او پدې کې اتلس احکام دي د پاره د کور د جوړجاړي د پاره د کور د اصلاح الګه زمون کورونه بسنګ برابرېږي الله وی اتلس قوانین په ملک کې او په خپل کور کې جاری کیدنه نستاسو کورونه به برابر شي او دیته ویل کېږي تدبیر المنزل د کور د جوړخ د پاره الله رب العزت اتلس احکام او اتلس قوانین بیانوي او شیخ القران رحمه الله سمت الدرر کې لیکلي دي چې ګوره دا احکام 215 کې اولنه بیا 216 کې دویم بیا د قتال حکم دریم حکم هغه 217 کې بیا حکم د قتال په عزتمندو میاشتو کې آیت نمبر 219 کې من د شرابو د جوارینا په آیت نمبر 220 کې اصلاح د یتیمانانو آیت نمبر 221 کې حکم د نکاح د مشرکو ښځو سره آیت نمبر 222 کې چې نکاح به ورسره نه کوئ حکم د جماع په حالت کې دهیز په حالت کې حکم د جماع په حالت دهیز کې آیت نمبر 223 کې او مقصد د جماع په آیت نمبر 224 کې تعظیم د نوم د الله په آیت نمبر 226 کې حکم د الہ آیت نمبر 228 کې د طلاق بیان آیت نمبر 233 کې د لسم حکم د رضاعت هغه آیت نمبر 234 کې د کونډې د عدت بیان چې دا بس ور لسم حکم یې آیت نمبر 235 کې بیا د کونډې ښځې د کویدنې بیان دا به 15 حکم یې آیت نمبر 236 کې او د غیر مسه شوي ښځې طلاق دا 14 حکم آیت نمبر 238 کې او 18 حکم د مانځه بیان 240 کې او د کونډو لپاره د وصیت بیان دا 13 حکم بی او دا په آیت نمبر 241 کې سره د متعې د بیان نه دا براشي ان شاء الله. الله فرمایي یسألونک ماذا ينفقون تپوس کوي دوی ستانه چې څه شی خرج کړي دوی نو دا هغه اولنی حکم دی هغه حکم دا دی چې د کور مشر به مال لګی که چېرته د کور مشر شومي که نه او دی پیسې نه لګی نو کور بیا سم نه جوړیږي خا کور کې په مخه جنگ جګړې وي نو الله فرمایي که کور دې سمول غواړې نو ای د کور مشره په خپل کور والو باندې خرچه کوه مال لګوه. قل ورته ووایا ما انفقتم من خیر هغه شی چې خرچ کوئ تاسو د سمال نه ګوره دلته مال ته بیا خیر ویلی دي ښه فللوالدین د پاره د مور او پلار یې ورکئ والاقربین او خپلو خپلوانو له یې ورکئ ولیتاما یتیمانانو له یې ورکئ والمساکین مسکینانو له یې ورکئ وابن السبیل او د لارې مسافرو له یې ورکئ دې نه مراد مجاهدین او طالبان د دین دوی له یې ورکئ. ګوره مقصود د مال لګولو مال لګول په مصرف باندې دي ځکه یې دا جواب داسې ورکړی ځکه چې سوال هغوی کوي چې موږ څه شی خرڅ کړو او الله رب العزت وایي مور او پلار لی ورکوي یتیمانانو مسکینانو لی ورکوي رشته دارو لی ورکوي د لارې مسافرو لره یې ورکوي. مفسرین وایي چې د سوال او د جواب څه مطابقت نشته نو مطابقت یې داسې جوړ کړی دی چې ګوره مال چې خلک لګوي نو دا په چا لګول پکار دي په مور او پلار باندې په خپلوانو الله وایي که کمی او که ډېر یو په خپل مور پلار یې لګوئ په خپلوانو یې لګوئ په رشته دارو یې لګوئ دارنګې په یتیمانانو یې لګوئ په مسکینانو یې لګوئ د لارې په مسافرو باندې یې لګوئ. وما تفعلوا من خير واغا چی کوي تاسو من خير د سنې کینا فإن الله به عليم نو یقینا الله پاغه باندې پويږي. نو ولنه حکم دا شو چې د کور مشر چې دی به مال لګي په کور باندې نو هله به په کور کې امن وي کور به جوړ وي او کده مال نه لګي او شومي نو بس بیا کور به ورانی ښه. ورپسې دویم حکم د کور مشر به مدافعات کوي ښه او هغه کې به ماده د مدافعات موجود وي چې ناروا کارونه په کور کې منع کوي ټي وي بسیارونه به بندوي د موسیقۍ سامانونه په کور کې نه پرېږدي دارنګې قتال فی سبیل الله به کوي د الله د لاره کې به جنګېږي. کتب علیکم القتال فرض کړی شوي دي په تاسو باندې جنګ کول وهو کره لکم او دا بد لګي په تاسو باندې تاسو ته الله وایي قتال کوئ د الله په لاره کې جنګېږئ الله وایي دا خو په تاسو بد لګي. ولې بد لګي؟ طبعا ځکه بد لګي چې بنده وایي زما وینه به تویږي وجود به مې پکې خرابېږي. وعسى ان تكرهوا شيئا ونزدې دا کېدی شي چې تاسو بد ګڼئ یو شی وهو خیر لکم او هغه به غوره وي ستاسو دپاره ستا طبیعت به یې نه مني خو هغه به ستا دپاره غوره وي. وعسى ان تحبوا
او نزدې دا چې محبت به کوئ تاسو شیان د یو شي سره و هو شر لکم او هغه به بد وي ستاسو دپاره ته به د یو شي سره ډېر محبت ساتې الله وایي به تاله بدي والله یعلم والله پوهیږي وانتم لا تعلمون او تاسو نه پوهیږئ نو د الله خبرې ته غوږ کېدی ولې چې الله پوهیږي یسألونک عن الشهر الحرام قتال فيه دا درېم حکم احترام دا شهر الحرم دا په کور کې دا واجب دي چې ګوره د عزتمندو میاشتو عزت کوئ په کور کې تپوس کوي دوی ستانه په باره د میاشتو عزتمندو کې قتال فيه د جنگ کولو په دې کې قل ورته ووایا قتال فيه کبیر جنگ کول په دې کې لویه ګناه ده دې کې قتال کول ډېر لوی ګناه دی ها خو بل طرف ته پنځه جرمونه دي چې هغه پرې ختمیږي نو لهذا جهاد وکړه بیا جهاد روا دی په دغه میاشتو کې او دې ته عالمان مسله ذو الجهتین وایي چې د هغې دوه جهت یي وسد عن سبیل الله او بندول د الله د لارې نه وکفر به او انکار کول د الله د دین نه والمسجد الحرام او خلق بندول د بیت الله نه و اخراج اهله او ویستل د اوسیدونکو د دې بیت الله شریف منه د دې بیت الله شریف نه اکبر عند الله ډېر لوی ګناه دی د الله په نسبت باندې ګوره په میاشت د عزت کې په ذی الحجه کې په ذی القعده کې په محرم کې او په رجب کې خو جنګ کول لوی ګناه دی الله وایي خو رب کریم وایي وایي بل طرف ته پنځه لوی لوی جرمونه نور دي چې هغه د الله د دین نه خلق منع کول دي او د الله د دین نه انکار کول دي د بیت الله نه خلق بندول دي دارنګ ویستل د اوسیدونکو د بیت الله نه او دارنګ الله رب العزت فرمایي چې د الله د لارې نه خلق منع کول دا خو ډېر لوی ګناه دی نو ګوره بل طرف ته دا پنځه جرمونه دي د پنځه جرمونو د ختمولو لپاره دا یو عمل وکړه او په دې میاشتو کې وجنګېږه والفتنة اکبر من القتل او شرک ډېره لویه ګناه ده د الله په نسبت باندې من القتل د قتل نه الله وایي شرک خو د قتل نه لویه ګناه ده ولا یزالون یقاتلونکم او همیشه به وي دوی دا کافر یقاتلونکم چې جنگ به کوي ستاسو سره حتی یردوکم تر دې چې واړی تاسو ان دینکم د دین ستاسو نه یې نستتوا او کچری د دوی وسبر شو الله وایي د کافر نه غافل مکینه ای د مشرک نه غافل مکینه د دې کافرو د ملکونو نه غافل کیږئ ما دوی به تر هغې پورې د دې مسلمان سره جنګیږي تر څو چې دا مسلمان د دین نه اړولی نه دی ومن یرتدد منکم او څوک چې واپس شو ستاسو نه ان دینه د دین خپل نه فیمد دی مړ شو وهو کافر او داسې حال کې چې وي دی کافر فاولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخره پس دغه کسان برباد دي عملونه د دوی په دنیا او آخرت کې دنیا کې د عمل وجود ختم شو او آخرت کې ثواب نشته بیا دا مسله د شوافی او احنافو په نسبت باندې اختلافي ده ګوره امام شافعي صاحب وایي چې څوک مرتد شو په کفر مړ شو نو عمل یې برباد دی که چېرته کې دی د ارتداد نه پس دوباره یې کلمه ووي او مسلمان شو نو دا شته عملونه یې بیا هم برقرار دي نیک او امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي وایي ګوره چې څوک مرتد شو که مړ دی او که مړ نه دی خو عملونه یې برباد دي دی به د سر نه بیا نوي عملونه کوي نیک چې بیا مسلمان شي او دا هغه سره دلیل سورت مائده دی ومن یکفر بالایمان فقد حبط عمله چې چا کفر وکړو بالایمان د ایمان نه پس الله وایي فقد حبط عمله عمل یې برباد شو او د امام ابو حنیفه رحم الله دلیل ځکه قوي او مضبوط دی چې دا سورت مائده د آیات د دې آیت نه پس نازل شوی دی نو لهذا هغه حکم بهتر دی او الله فرمایي فاولئک اصحاب النار دغه کسان خاوندان د اور دي هم فيها خالدون دوی په دې کې همیشه وي دوی به د جهنم کې همیشه وي ان الذين امنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله اولئك يرجون رحمه الله يقينا كسان چې ایمان راوړل او كسان چې هجرت وکړو او جهاد او جهاد کړه دې په سبيل الله د الله په لار کې اولئك يرجون رحمه الله دا كسان دوی امید ساتي د الله د رحمت دې ته وي ترغيب الى الهجرت ترغيب الى الايمان ترغيب الى الجهاد د الله لار کې وجنګيګا الله پلارک خپل ملک کله خپل کور پاتې کله اړشا الله فرمایي اولایک يرجون رحمت الله دغه کسان دوی امید ساتي د الله د رحمت والله غفور الرحیم الله بخنه کون کې دے رحم کون کې دے واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين الله هو الله الله هو الله الله هو الله الله